سلام وخت مو په خیر په دې هیله روغ جوړ به تاسو ټول ته په نن ویډیو کې ښه راغلاست یم لکه څنګه چې موږ په تیر درس کې وعده کړې وه چې موږ به تاسو ته د سمپل پرزنټ ټینس هغه مهم عنوانونه چې موږ په تخته تشریح کړي وو هغه موږ تاسو ته دوی ویلي وو نور به نن انشاءالله په دې ویډیو کې تاسو ته تدریس کړو او له یاده مو واسئ چې موږ تاسو ته د پروفیشنل 12 ټینسز درسونه په همدې پلی لیست کې اچوو کولی شئ تاسو د درسونه تل وګورئ او د خپل ځان سره یې نوټ کړئ تر څو انګلیسي ته مو رشد ورکړئ راځو نن زموږ بحث د په جملې جوړښت باندې موږ تاسو په ساده حال زمانه کې تعریف مو وکړو چې په کومو برخو باندې بحث لري که چیرې ستا لومړی ځل وي ویډیو ته راغلی په ډسکرپشن کې درته بله ویډیو لینک در کوم چې هغه لومړی ویډیو د ساده حال زمانې ده خو ډېر خبر نه کړو راځو نن د جملې جوړښت په اړه باندې بحث لرو چې ساده حال زمانه څنګه د جملې جوړښت لري او هر زمانه یو سټرکچر لري یعنی هر زمانه په یو سټرکچر اساس ولاړه وي د همدې پر اساس باندې موږ نن د دې لپاره هم یو سټرکچر لرو ساده حال زمانه هر زمانه څلور ډوله جملې لري ښه یو پی اس چې ورته وایي موږ تاسو پوزیټیو سټیټمنټ د پوزیټیو سټیټمنټ معنا دا ده چې مثبته جمله په ساده حال زمانه کې مثبته جمله څنګه ده سبجیکټ plus verb 1 plus s/es او plus complement په یاد ولرئ ساده حال زمانه معمولا لومړنۍ مثبته جمله کوم ډول جمله مثبت جمله کوم حالت نیسي مثبته جمله موږ تاسو وینو چې فاعل فعل او فعل سره دی خوا که چیرې زموږ تاسو په دې باندې بحث لرو بیا که چیرې فاعل زموږ تاسو دریم شخص مفرد وي یا هی یا شي یا ایټ یا احمد محمود یا هم یو ټاکل شوی یو شخص وي نو فعل سره به اس یا ایس ورکوي صحیح ده او اخر کې به هم کمپلیمنٹ ورکوي صحیح سو ما مثال د دې لپاره ورکړی دا سبجیکټ کې ما تاسو ته لیکلي آی نو آی انګلیسي کې دا یو فاعل ده صحیح سو آی verb 1 دا د فعل اساسي لومړی حالت ده همیش لپاره په ساده حال زمانه چې تاسو چیرې وینئ نو verb 1 لومړی حالت د فعل کارول شوی verb 1 پکې مثلا موږ تاسو لرو play I play او SES ولې دلته SES نه ده ورکړی دې فعل سره ځکه چې دې فعل له دې خواته فاعل سي ده نه هی ده نه شي ده نه ایټ ده صحیح په یاد ولرئ په ساده حال زمانه کې کله هم چې فاعل زموږ تاسو دریم شخص مفرد وي صحیح ده راځئ زه تاسو په دې پوه کوم لومړی شخص هغه چاته وایي څوک چې خبرې کوي لکه زه لومړی شخص یم او په انګلیش کې دې ته وایي فرست پرسن او دې ته ویلی سي مخاطب په بخښنې سره ویونکی صحیح سو دې ته ویلی سي ویونکی نو زه ویونکی یم زه لومړی شخص یم ته چې زما ویډیو ګوري زما درس ګوري یا دلته څنګ کې شاګردان ناست وي دوی ته درس ورکوم یا خبرې ورته کوم دا دویم شخص راتلی صحیح سو چې هغه ته وایي مخاطب اورېدونکی او دریم شخص هغه څوک ده چې هر څوک موږ تاسو دغه په اړه خبرې کوو مثلا زه غږیږم د اشرف غني په اړه باندې مثلا زه د اشرف غني صحیح سو دا دریم شخصو یا مثلا وایم هی پلی کرکټ هغه د کرکټ لوبه کوي نو زه دا خبره یو چاته کوم چې دریم شخص هغه څوک خبرې یعنی دریم شخص هغه څوک ده چې خلاص موږ دغه په اړه باندې خبرې کوو صحیح سو دې ته په انګلیش کې وایي تھرد پرسن نو په یاد ولرئ په ساده حال زمانه کې چې همیش لپاره دریم شخص فاعل راځي نو د خاطرې فعل چې زموږ تاسو هر فعل وسیږي یا به اس ورکو یا به ای اس ورکو بیا که چیرې زموږ تاسو فعل په سی ایچ په اس ایچ په ایکس په او په زیډ باندې ختم وي نو بیا په داسې حالت کې موږ تاسو چې شی ورکو ای اس ورکو غیر لاغنه به چې هر توري باندې ختم او خواته دریم شخص مفرد فاعل بیا به اس موږ تاسو ورکو صحیح ده په دې باندې تاسو نورم پوي کوم ورازو دا مثال تکمیلو دا سټرکچر فاعل لرو آی verb 1 لرو play او اس ای اس موږ تاسو نه لرو ځکه د فاعل مفرد نه ده نو کرکټ I play cricket زه د کرکټ لوبه کوم نو دا د کرکټ لوبه چې ته کوې دا یو منظم حالت ده چې په دې کې د فعل اول حالت کارول شوی راځئ بیا په د ان اس معنا ورکوي نیگیټیو سټیټمنټ نیگیټیو سټیټمنټ معنا ده منفي جمله منفي جمله څنګه جوړو منفي جمله لپاره موږ تاسو همدا شانته سبجیکټ خپل لیکو چې آی ده له ډو ډز نه به کار اخلو دو یا له ډز داسې نه چې دواړه وکړو یعنی بل څه هم دلته شته دي ښه دا اوس دلته ما په دې بل طرف تخته کې تشریح کړي دي خو خیر دو ډز چې شی ده راځئ دا هم زده کړئ دو ډز
په ساده حال زمانه کې که چیرې تاسو څوک پوښتنه کوي چې په هره زمانه مرستندوی فعلي هیلپینګ ورب لري هره زمانه که ته چیرې تاسو څوک پوښتنه کوي چې په ساده حال زمانه کې هیلپینګ ورب څه دي نو ته به ورته وایې چې دی هغه ډو ډز ده صحیح شو یا هم ډونټ ده یا ډزنټ نو دا ډو ډز چې ته زده کې دی په مثبت کې راتلی شي او ډونټ ډزنټ دی فکر وکړه په بخښنې سره ډو ډز په سوالیه کې جوړیږي صحیح شو سوالیه او ډونټ ډزنټ په منفي کې ده نو که چیرې تاسو څوک پوښتنه کوي چې په ساده حال زمانه کې مرستندوی فعل کوم ده یا هم هیلپینګ ورب څه ده نو ته ورته دوه دانې دي کوم دي ډو ډز صحیح شو ډو ډز په سوالیه کې جوړیږي او ډونټ ډزنټ په منفي کې جوړیږي او کله هم چې آی یو وی دی دا جمع حالت د فاعلونو آی یو وی دی لپاره موږ تاسو ډو څخه کار اخلو یا له ډونټ څخه کار اخلو صحیح شو دا ډو له ډونټ سره راځي مثلا I do my homework یا سره you do we do they do او does او doesn't به موږ تاسو له دریم شخص مفرد he she it سره کارو صحیح شو ان شاء الله په پوښي وي نو I you we they لپاره به موږ تاسو do او یا له don't څخه کار اخلو په simple present tense کې او د he she it لپاره موږ تاسو does او doesn't څخه یعنی ته د سینې سره کنه he don't play cricket دا غلط ده نو ته وچو he doesn't همداشنته she doesn't همداشنته it doesn't صحیح شو او یا هم he does she does it does صحیح شو دلته موږ یو بحث لرو third person positive یعنی په انګلیسي ساده حال زمانه کې دریم شخص مفرد دریم شخص او په مثبته جمله کې به موږ تاسو یعنی he she it لپاره به له does او doesn't نه کار اخلو مثلا he does she does it does یا هم he doesn't she doesn't it doesn't یعنی که چیرې ته په مثبته جمله کې he does she does it does او که منفي جمله کې جوړه he doesn't she doesn't it doesn't یعنی ته نشې کولای چې څه وایې کنه he do she do نه دا غلطه ده بس همدا زده کوي چې په ساده حال زمانه کې منفي حالت کې موږ تاسو کله چې منفي جمله جوړو باید د چې نه کار واخلو ډو ډز نه کار واخلو ډو د آی یو وی د لپاره کارول کیږي یعنی په مجموع کې د جمع نومونو لپاره کته څلور 15 نفر په دې کې ذکر کړي ته به ډو کړي او he she it دریم شخص مفرد third person singular لپاره موږ تاسو له ډز څخه کار اخلو او اخر کې به تل د ورسره not اضافه کې نو څنګه کیږي subject I do does no I چې دا I do به ورسره کوي صحیح سو I do not I do not I do not یا هم don't نو don't او do not دا دواړه یو شی دي do not long form او don't short form I don't یا هم I do not خاصه verb 1 فعل شه دا play دا کنه play لوبه کول دی فعل I do not play یا I don't play cricket زه د کرکټ لوبه نه کوم یعنی ته په دې ځکه نه کولای وای I doesn't play تل ته نس ویلای نو ته به همیش د پاره که چیرته دلته فایل I وي you وي we وي they وي نو ته به له don't څخه په منفي جمله کې کار اخلي صحیح ده I don't play cricket زه د کرکټ لوبه نه کوم سوالیه جوړو QS معنی question statement سوالیه ته جوړه سوالیه به څنګه جوړه سوالیه لپاره به ته همیش د هر فعل په یاد ولرئ هر زمانه چې تاسو زده کوئ هر زمانه کومکی فعل لري چې دغه په واسطه جوړي په ساده حال زمانه کې کومکی فعل چې دا ډورز او هر زمانه چې تاسو کله سوالیه تاړوي د همغه کومکی فعل به سر د جملې کې راولي بس سوالیه جوړه شو صحیح شو کنه اوس مثلا په دې کې کومکی فعل چې دا ډو ډاز ده کنه زه چې کله غواړم سوالیه جوړه کړم له ډو یا ډاز څخه به یو سر ته راولم سر یو کارول سوی وي صحیح ده نو زه اول ډو راولم سر ته ډو I subject سو verb 1 play سو او سی هم cricket do I play cricket I زه د کرکټ لوبه کوم do I play cricket I زه د کرکټ لوبه کوم اوس موږ تاسو سوالیه منفي جوړو چې هم سوال سوي او هم بیرته په منفي اخستل سوي یعنی څنګه لامدا do does نه به یو سر ته راولي do همدا شانته subject I not do I not play او cricket do I not play cricket آیا زه د کرکټ لوبه نه کوم صحیح شو راځئ دغه مثال مې درکړی دی صحیح ده هغه مې په داسې حالت کې تاسو تدریس کړی و چې په هغه کې موږ تاسو فعل په خپل حالت پاتې و نه ایس اخیستی نه ایس ځکه هلته چې وو
موږ تاسو آی یو وی د څخه کار اخلو چې په مجموع کې موږ تاسو مخاطب او ویونکي څخه کېدلی شو. اوس بل څه دلته دا ده چې آی کنه موږ تاسو لرو آی زه، نو دا اول کس سو څوک چې خبرې کوي. د دې لپاره د فعل لپاره اس ای اس نه کارو. یو ته یا تاسو دا مخاطبین سول، دو تم اس ای اس نه کارو. ما ویل دریم مفرد لپاره وی بیا مونږ، بیا هم مونږ په مخاطبینو او ویونکو کې راتلی سو. همدا شانته دی هغوی دا هم راتلی. نو کله هم چې دغه څلور دواړو څخه یو هم راځي تاسو به فعل له ډو سره کاروئ. صحیح ده. او کله هم چې غیر له دې هی شي اټ راځي فعل سره به ډز همیش لپاره په ساده حال زمانو کې کاروئ. نو نور دینه نور اسانه کېدای نشي. صحیح ده. راځي دلته ما د هی لپاره هی هغه سړی. صحیح سو. نو دا دریم مفرد شخص دی. فعل به حتما تاسو اس یا ای اس ورکوئ. خو په یاد ولرئ په ساده حال زمانه کې یو قانون ده، کله هم چې هی شي اټ یو له دو څخه راغلی وي یا دریم مفرد شخص راغلی وي، په یاد ولرئ په مثبته جمله کې به تاسو اس یا ای اس اچوئ. ښه، په منفي کې نه اچول کېږي. یعنې که ته چیرې دغه پلیز صحیح سو دا پلیز په مثبته جمله کې وکاروئ، باقي نورې درې حالاتو کې به ته بیرته اس حذفوي لرې کوي به. یعنې صرف مثبته جمله کې به ته د ساده حال زمانې اس یا ای اس اچئ. نور په دویم منفي سوالیه منفي کې به دا اس ترې نه ایسته کوي. بس پوه سو ان شاء الله. هی دا سبجیکټ سو، دلته مونږ لیکلی ورب 1 سو او دا هم کمپلیمنٹ سو. نو هی پلیز کرکټ هغه د کرکټ لوبه کوي. استاد که چیرې ته وایې که استاد مونږ د اس ای اس ورنکو، دلته هم ستا جمله صحیح ده خو ګرامري اشتباه لري. صحیح ده. که چیرې ته یو چاته وایې داسې جمله ورته ولیکي اس ورنکي هی پلی کرکټ، تا ته ستا انګلیش چې څنګه ده، نو دلته پوهېږي چې دلته مونږ فاعل ده او د فعل اول حالت ده بیا کمپلیمنټ ده. نو دلته باید مونږ هی دریم مفرد شخص باید اس یا ای اس وکارو. نو په دې خاطر دا نکات ډېر ښه دي. هی پلیز کرکټ. اوس غواړم زه دا منفي ته وړم. نو ته دفعتاً د ذهن سره وایي هی پلیز کرکټ. نو اول به ته وایې مرستندوی فعل په دې کې چې ده ډو ډز ده او دلته هی دریم شخص ده، نو زه باید ډز وکاروم. که زه دلته ولیکم هی ډونټ خو غلط ده، نو بیا به څه هی ډزنټ یا هم هی ډز ناٹ. هی سبجیکټ ډز ناٹ د هیلپینګ ورب سو دا هم منفي سو. هی ډز ناٹ پلی کرکټ هغه د کرکټ لوبه نه کوي. سوالیه جوړوم ډز یې سر ته راولو. ډز هی پلی کرکټ آیا هغه د کرکټ لوبه کوي؟ doesn't he play cricket آیا هغه د کرکټ لوبه نه کوي؟ نو بس تاسو سټرکچر له ځان سره زده کړئ. همیشه تاسو کله د هرې زمانې سټرکچر فورمول له یادي زده کړئ، هیڅ کله به تاسو په زده کړه کې ګنګس او ګیچ نه سئ. فورمول به د ساده حال زمانې دا زده کوئ. ساده حال زمانه فورمول سبجیکټ پلس ورب 1 پلس کمپلیمنٹ. یا دا زده سبجیکټ پلس ورب 1 پلس اس یا ای اس پلس کمپلیمنٹ. نو که چیرې دا زموږ سبجیکټ هی شي اټ یا هم دریم مفرد شخص وي، هغه څوک چې موږ په اړه خبرې کوو احمد، محمود، حامد، قاسم، یا هم مثلا یو کس نوم اخلي، نو ته به فعل ته په مثبته جمله کې یا اس ورکړې یا اس. کله هم چې یو فعل فاعل دریم مفرد شخص وي او فعل په اس اچ سی اچ ایکس او یا زد باندې ختمي، نو په داسې حالت کې موږ تاسو ای اس کارو. غیر لاغنه موږ تاسو صرف اس اضافه کوو، هغه په مثبته جمله کې. نورو جملو کې به په دې درې باقي جملو کې به دا اس ترې نه حذفوو یا ای اس به دا ترې حذفوو. صحیح سو. دا یو قانون سو. او غیر لاغه ا یو وی دی وی، نو دې کې به موږ تاسو هیڅ حق نه لري چې اس یا ای اس وکړو. ما ساده جمله تاسو کولای شئ ترکیب کړئ. او دلته موږ تاسو ویل هیلپینګ وربس دا د جملې جوړښت سو چې دا هم ان شاء الله خوشبختانه موږ تاسو د ساده حال زمانه تعریف وکړ، د استعمال ځایونه مو ویل چې په کوم عمومي حقیقتونه دي څه کنه فلان د بستان د جملې جوړښت مو ویل. اس ای اس کارونه مو ویل چې کله هم دریم مفرد شخص وي نو په مثبته جمله کې موږ تاسو اس یا ای اس ورکو، او که چیرې دریم مفرد شخص نه وي ا یو وی دی وي، د دې لپاره موږ تاسو همداسې خپل بیس فارم اف ورب بلیکو، د فعل اصلي حالت بلیکو، غیر له دې چې موږ تاسو کوم تغییر کې راولو. یا مرستندوی فعل مو زده کړه چې په
ساده حال زمانه کې مرستندوی فعل چې دا ډو ډز ده، ډز یې د هی شي اټ لپاره کارو او ډو یې د آی یو وی د لپاره کارو. همدا شانته آی یو وی د لپاره به ډونټ هم کارو او هی شي اټ لپاره به ډزنټ هم کارو. یعنی که چېرته تاسو پوښتنه کوي چې په ساده حال زمانه کې دا ډو ډز کله کارول کیږي، ته ورته وایي ساده حال زمانه کې موږ تاسو کولی شو چې د ډو او ډز په مرسته باندې سوالیه جوړه کړو، لکه دا شانته ډو یا دا شان سوالیه جوړه کړو، او کولی شو چې د ډو ډز په واسطې سره موږ تاسو سوالیه منفي هم جوړه کړو. او که چېرته وایي چې د ډزنټ یا هم ډو ناٹ یا ډز ناٹ په واسطه سره ته کولی شي موږ منفي جملې جوړ کړو. بس همدومره لري، ډېر نه لري. او هی شیډ ډز او ډزنټ ده، ډېر اسانه ده. او بیا موږ تاسو مثالونه هم ویل او پاتې پیژندنه شوه. پیژندنه هم ډېره اسانه ده. کله هم چې تاسو غواړئ ساده حال زمانه وپېژنئ، تاسو به ګورئ که چیرې په مثبته جمله کې بس د اس ای اس نه هم پیژندلی شئ، د فعل اول حالت نه هم پیژندلی شئ. د دې پیژندل ډېر اسانه او خورا زما په نظر اسانه کار ده. خدای وکړي چې د دې ساده حال زمانې په درس باندې تاسو پوه شوي یئ او یو څه مو زده کړي وي. کوشش وکړئ ویډیو یو ځل وګورئ، که چیرې پرې پوه نه شئ دویم ځل بیا، که پوه نه شئ دریم ځل بیا قلم کتابچه راواخلئ، ځان سره دا درسونه نوټ کړئ چې راتلونکي تاسو دغه درسونه سخت نه شي. باور وکړئ دغه درسونه موږ په ډېر سختۍ سره ستاسو لپاره له هر ځایه له هر کتابونو څخه راخلو او تاسو دلته تشریح کوو. نو کوشش وکړئ چې هیڅ وخت دا درسونه له لاسه مو ورکوئ او کوشش وکړئ چې دا درسونه سم زده کړئ. تر بل درس چې زه بیا راځم، ټول په لوی مهربانه خدای سپارم. تر بیا ښې چارې ښه وخت ولرئ. د خدای په امان.